దవలి తమాత రిప్లై అనకే చిక్కలం దర్త వాట్సాప్ మానేస్ మెసేజ్ రావలి గిం సమ్ దర్త రావలి ఖబర్ తగౌ గురి మా ద జవాబ్ నరాకే అఖిర్ వాలే తఖబర ఖ జమా వౌరా మా నదే కతల చి జౌ గురం జబర త ఖామ ఖ రిప్లై బజుల్ లగి ఐ కలం చి త మెసేజ్ గురి మా దల్ త దువ టికున రాషి దువష్ న టికున రాత రాషి మా ద ద పతవలి గి జి తారా మెసేజ్ ఉక తో తా ముకమ్మల్ రీషు ఖుదాగిన బౌజుర్ ఉం తమాత స జవాబ్ నరాకే کوا بس چسکے کوا آئے تاسو دا غواری چی تاسو تا پورٹس ایپ منی سوکم سا میسیج راولی گی سا پیغام در تراولی گی یا سم در تراولی گی تاسو دا او گوری مکملی او گوری خوچی آغا تا دا پتاونی لگی چی تاسو دا کتلی او کنا کچر تا تاسو دسی غواری نو بیا دا ویڈیو تر اخیر پوری خام خاو گوری نن پری ویڈیو کی زبا انشاءاللہ تاسو دا ورٹس ایپ دا لس خوبیہ سٹنگونو پا بارا کی ویم د واٹس ایپ د لس راجونو مبارک کی برتا ویم د کوم راجونو مبارک کی د کوم خوبیہ سٹنگونو مبارک کی چ تقریبا چاتم پتنشتا چاتم سم معلومات نشتا نمبر 1 ہیکنگ آئے تا اس دا معلومات شتا چ ستاس د واٹس ایپ اکاؤنٹ چا ہیک کڑے ہون دے مطلب ستاس د واٹس ایپ آئی ڈی چ دا دا صرف اور صرف تاسو استعمال ہوئی او کنا دے سرا سرا دا بل قسم استعمال ہوئی پا تاسو مانے نظر ساتی او ساوز اکاؤنٹ نا دیر فائدہ اخلی مطلب تاسو دا جسوک سہم را لگی کہ تصویران دے کی ویڈیو گانے دے تاسو اثر خبری کا ہوئی میسیجی ورتا کا ہوئی دا غی معلومات صرف اور صرف تاسو تا دے او کنا پا تاسو مانے بل سوک ہم نظر ساتی ساسو اکاؤنٹ ہیک شوے دے خواہ کچر دا تاسو دا چک کول غواری چھے آیا ساسو واٹس ایپ ہیک شوے دے او کنا تو دا غیر پارا بتا جو سمپلی پری تری ڈاٹ مانے کلک کئی مطلب دا دری ٹکی چی در تخکاری پری مانے با کلک کئی ستاسو من خطاب دیسی ورکوڈیشن پیج رشی بیا پا دیگی بتا سو پا دریم نمبر مانے یعنی پا واتس ایپ ویب مانے کلک کئی چکل تاسو دارا کولاو کنو لیل دا واتس ایپ تاسو تا طول ڈیٹا او خوئی چی مطلب دا ستاسو واتس ایپ صرف تاسو استعمال ہوئی او کبل سو کی ہم در سر استعمال ہوئی تو کلیل تاسو خیالو کے لیل تا د کروم ماته نه را کړی آیکونې را کړی چې دا په کروم باندې په نهشتم تاریخ باندې او په شپږویشت منټه د پاسه پنځه بجې باندې په سهار کې دا کولاو شو او دا بالکل کولاو شو او هغه ما کولاو کړی په خپل لپټاپ کې نو ما دلته دومره مو چې دا په لپټاپ باندې کولاو شو که چېرته بل څوک استعمالوي نو بیا به دا تاسو داسې موي او تاسو به د دې سهل رو باسئ نمبر سیکنډ کله هم چې موږ په واټس ایپ باندې چاته یو پیغام ولیږو یا څه هم ورته ورلیږو نو هغې سره یو داسې ټیک راشي او د دې مطلب دا دی چې موږ څه هم هغه ته ولیږل دا هغه ته ورسېدل او د دې نه بعد کله چې ورسره دوه ټیکونه راشي لکه څنګه چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري نو بیا د دې مطلب دا دی چې هغه ته زموږ میسیج زموږ پیغام یا څه هم چې موږ ورولیږل دا هغه ته ورورسېدل خو لا کولاو کړی نه دی دا میسیج کتلې نه دی بیا په دریم نمبر باندې کله چې ورسره دوه ټیکونه راشي خو چې شنه شي نو بیا موږ ته دا پته ولګیږي چې آو بالکل زموږ میسیج موږ چې سمور لګیلي هغه ته ورورسېدل هغه کولاو کړل هغه وکتل خو په دې ټیم کې که هغه موږ ته جواب رانه کړي موږ ته ریپلای ونه کړي نو موږ ته ډېر زیات خپه کیږو کله چې موږ چا ته ریپلای ونه کړو هغه هم ډېر زیات خپه کیږي نو په دویم نمبر باندې به زه تاسو ته داسې طریقه ښیم چې تاسو به د هر چا میسیج کتلی شئ خو هغه ته به دا پته نه لګیږي چې آیا تا د هغه میسیج کتلی او که نه ها اوس که چېرته تاسو داسې غواړئ چې د نورو خلکو میسیج وګورئ یا سم در ته راولیږي هغه مکمل وګورئ خو چې هغه ته دا پته ونه لګي چې دا تا کتلی نو د هغې لپاره به سمپلی تاسو پرې دریو ټکو باندې کلیک وکړئ بیا په دې کې به تاسو په اخیری نمبر باندې په سیټنګ باندې کلیک وکړئ چې کله په دې باندې کلیک وکړئ بیا به تاسو راشئ اکاؤنٹ تا ٹول میں مخکی مطلب پوڑن بھی نمبر مانے اکاؤنٹ چپ کلے تاسو دل تراشی نبیا پدے کی بتاسو پا پرائیویسی مانے کلک کریں پا پرائیویسی کی بیا لکش انتی اخکا تراشی دل تا چیتا اس وقکاری ریڈ ریسیٹ نردین و دا ٹیک لرکی مطلب پدے مانے با کلکو کئی دا با پی بند کئی نو چی کلے پی تاسو دا بند کئی نبیا بچاتم دا پتن لگی چی تاسو دا غوی میسیج پیغام کتلے دے او کنو And now, number third. اس پا دریم نمبر مانے جتاسو دا واتس ایپ بارے کی کمراز درکوم دا ډیر زیات قیمتي او ډیر زیات حیران کن دی زما خو په خپل ډیر زیات وخت دی او په دې کې به تاسو داس دکړئ چې تاسو څنګه کولی شئ چې بغیر د کیبورډ ډاونلوډ کول نه خپل د لیکلو انداز کوم دی سټایل چې دی دا تاسو څنګه بدلولی شئ اوس نمبر دی راځي چې دا سیټنګ هم زده کړو چې تاسو څنګه کولی شئ چې بغیر د کیبورډ نه خپل د لیکلو انداز او سټایل دا بدل کړئ چې چاته تاسو میسج لیږل غواړئ هغه باندې به کلیک کړئ او به کولاو کړئ ٹائپ ا میسج تا براشی مطلب دا میسج لکھ لو زیتا براشی بیا پاگے کی بتاسو سمبل تراشی پر سمبل کی بیا تاسو پر سٹار بانے کلک کو کئی
سپیس په نور کوي او سم کلی کل واړی هغه به ولیکي لکه زل د خپل نوم لیکم ها ما خپل نوم ولیکو د دې نه بعد به بیا همدغه سټار ورکي نو تاسو ښکاري لیکلو سټایل مکمل بدل شو اوس یو بل سټایل او د هغې دپاره به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ د دې نه بعد به بیا ولیکئ همغه چې ستاسو خوښه وي د هغې نه بعد به یو ځل بیا دا ورکوئ نو د دې لیکلو انداز ته هم ګورئ اوس به بدل شي تاسو ښکاري دا ایټالیک شو مطلب بدل شو اوس یو دریم نمبر سټایل هم زده کړئ د هغې دپاره به تاسو سمپلي په دې باندې کلیک وکړئ د دې نه بعد به بیا لیکل وکړئ او د دې نه بعد به یو ځل بیا همدغه سیز ورکوئ نو تاسو ښکاري په لیکلو باندې داسې نری کرل راغلی چې ډېر زیات مزیدار دی او ډېره مزه کوي نو همدغه رنګ که چېرته تاسو مختلف سمبل اپلای کوئ نو تاسو مختلف شکلونه مختلف سټایلونه میلاو شي د لیکلو نمبر فور لوکیشن اوس په څلورم نمبر باندې به زه تاسو د واټس اپ د یو بل ډېر زیات عجیبه راز په باره کې وایم او هغه ده فار اگزامپل ته په یو ځای کې ولاړې خو تا ته پته نه لګي چې ته په کوم ښار کې ولاړې په کوم صوبه کې ولاړې په کومه کوڅه کې ولاړې یا په هر ځای کې تا ته معلومات نشته نو د دې لپاره هم په واټس اپ کې یو خفیه سیټنګ شته چې د هغې په ذریعې باندې ته بالکل خپل ملګري ته ویلی شي چې ته په کوم ملک کې په کومه صوبه کې په کوم ښار کې په کومه صوبه کې په کوم ځای کې ولاړې بالکل د همدې لوکیشن به هغه ته ورسېنډ شي او هغه دا پته ولګي چې ته په کوم ځای کې که چېرته تاسو یو کس ته د خپل ځای معلومات ورکول غواړئ چې تاسو په کوم ځای کې ولاړ سئ نو د هغې لپاره به تاسو د هغه کس چیټ کولی وکړئ او د هغې لپاره به بیا راشي په دې باندې به کلیک وکړئ تاسو ته چې په دې ګوټ کې ښکاري چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو بیا به دلته راشي لوکیشن ته دا شین رنګ چې تاسو ته څه ښکاري لوکیشن په دې باندې به کلیک وکړئ او ستاسو مخې ته به بیا ما لوکیشن بند دی نو په دې وجه باندې ما لوکیشن آن کړو دلته اوس تاسو کولی شئ چې هغه ته خپل لایف لوکیشن هم ورلیږئ او چې په کوم ځای کې اصلی نو همدغه لوکیشن هم ورته ورلیږلی شئ په دې باندې به کلیک وکړئ او بیا به هغه ته به ډایرکټ لوکیشن ورشي تاسو ښکاري اینڈ ناو اٹ از ټایم ټو برنګ اپ نمبر 5 اوس که چېرته ستاسو په زړه کې دا یار وي چې زموږ د واټس اپ اکاونټ څوک هیک نه کړي بل چاته په لاس ورنشي مطلب دا خو تاسو زده کړئ چې تاسو څنګه چیک کولی شئ چې ستاسو د واټس اپ اکاؤنٹ هیک دی او کنه اوس راځئ چې دا زده کړو چې ستاسو د واټس اپ اکاؤنٹ مکمل سیف شي په واټس اپ کې یو داسې خفیه سیټنګ موجود دی که چېرته هغه تاسو آن کړئ نو د دنیا یو طاقت هم ستاسو د واټس اپ اکاؤنٹ نشي هیک کولی او ستاسو د واټس اپ اکاؤنٹ ته رسائی نشي حاصلولی ها اوس که چېرته تاسو خپل واټس اپ محفوظ جوړول غواړئ چې ستاسو واټس اپ څوک هم هیک نه کړي نو دا غیر لپاره بم پوم دا 3 ډاٹ باندې کلیک وکړئ د دې بعد به بیا راشي سیټینګ ته د سیټینګ نه بعد به راشي اکاونټ ته او د اکاونټ نه راشي دا 2 سټیپ پوریفیکیشن چې دی دا به کولا وکړئ دلته چې دا انیبل تاسو وای نو دا به کولا شو بیا و د دنیا یو طاقت مطلب سو ګم ساس واتس اپ نشي هیک کولای نمبر 6 پین سم ون زوم په واتس اپ کې خامخا یو د کس وی یو د سوک وی چې هغه سره مونږ ډیر زیات چیټ کوو موږ سره نور ملګری موي چې کله موږ هغوی سره چیټ وکړو نو زموږ دا چا سره چې موږ ډېر چیټ کوو دا لاندې لاړ شو بیا دې پسې ګرځېدل ډېر سخت وي نو په شپږم نمبر باندې زه تاسو دا طریقه ښیم چې تاسو څنګه کولی شئ کوم کس سره چې تاسو ډېر زیات چیټ کوئ ډېرې خبرې ورسره کوئ هغه بالکل په سر باندې وي که زرګونو مسیجونه دې درته ولې رانشي خو دا به د دغه ځینې نه خوځېږي په همدغه ځای باندې به ولاړ وي او تاسو به ډېر په اسانۍ سره دا پیدا کولی شئ دې سره به خبرې کولی شئ که چېرته تاسو یو کس سره ډېر چیټ کوئ بار بار یې ورسره کوئ خو نورو مسیجونو په وجه باندې هغه ډېر ښکته لاړ شي ډېر لاندې لاړ شي دا بیا لږ مشکل وي چې پیدا کوي نو د هغې لپاره به تاسو سمپلي په هغه کانټیکټ باندې کلیک وکړئ مطلب فار اگزامپل زه سره ډېر چیټ کوم زه په دې باندې کلیک وکړم د هغې نه بعد پین چې تاسو ته ښکاري په دې پین باندې به کلیک کړئ اوس چې څومره په زرګونو مسیجونو راځي په سلګونو راځي دا به په همدې یو ځای باندې ولاړ وي او چېرته به هم نه ځي نمبر 7 کله چې موږ واټس اپ کولی وکړو نو چې څوک هم راته څه تصویران رالیږي که مې ویډیوګانې وي یا هر څه وي نو هغه اټومیټیکلي زموږ په ګیلری کې سیو کیږي که زموږ خوښه وي او که نه په اووم نمبر باندې به زه تاسو دا طریقه ښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې دا تصویران بند کړئ د اټومیټیک ډاونلوډ کېدلو نه مطلب کله چې ستاسو خوښه وي تصویر وي ویډیو وي که هر څه وي هغه به تاسو ډاونلوډ کولی شئ که چېرته ستاسو خوښه نه وي نو ستاسو د اجازت نه بغیر به نه یو تصویر نه یو ویډیو دا به ستاسو ګیلری ته هیڅ کلم نه ځي یا که چېرته تاسو داسې غواړئ چې ستاسو موبایل ته کوم تصویر هم راځي کوم ویډیو هم راځي نو دا د اټومیټیک ستاسو ګیلری ته ځي اټومیټیک دی سیو کیږي نو تاسو باید دواړه طریقې اوس په اووم نمبر کې زده کړئ
اوس کې چرته تاسو غواړی چې تاسو موبایل ته کوم تصویرونه راځي کوم ویډیو راځي دا سم راځي چې اټومیټک نه سیو کیږي تاسو د اجازه نه بغیر نه سیو کیږي یا تاسو دا غواړی چې تاسو موبایل ته راځي خو چې اټومیټک سیو کیږي مطلب کوم ویډیو م راځي چې اټومیټک سیو کیږي دا غیر بار تاسو په دا 3 ډاٹ باندې په دا دریو ټکو باندې کلیک وکړئ د دې بعد به بیا راشي سیټینګ ته د سیټینګ نه بعد به بیا راشي سټوریج اینڈ ډیټا په سټوریج اینڈ ډیټا کې بیا وین یوزنگ موبائل ڈیٹا پر ایمان با کلک ہو گئے تو پڑے کہ صرف تصویران مانے مطلب پر فوٹوز مانے کلک دیں اور دیم مطلب دارے چہ زما موبائل تا کم تصویران راجی نو اب اٹومیٹک ڈاؤنلوڈ کی گئی بلکہ اور تا آڈیو راجی ویڈیو راجی یا سر ڈاکومنٹس راجی نو آغا بنا ڈاؤنلوڈ کی گئی پھر جب تٹول لکلک کم نو دیم مطلب دارے چہ سم راجی دا با اٹومیٹک ڈاؤنلوڈ کی گئی کدے چرتا رٹول نہ ٹک لری کم نو بیا دے مطلب دے چے سم راضی اغبا نہ ڈاؤن لوڈ کی گئی And now the secret number 8 اس باتم نمبر باندې بز تاسو د دې طریقه خیم کچره تاسو غواړئ چې خپل د واتس اپ اکاؤنٹ چې دا مکمل ډیلیټ کړئ د همیشه همیشه لپاره ډیلیټ کړئ یا تاسو دوه درې اکاؤنٹ وي او په دې کې تاسو یو دوه ډیلیټ کول غواړئ نو تاسو څنګه کولای شئ دا بس همیشه همیشه لپاره ډیلیټ کړئ او دې نه ځان مکمل خلاص کړئ کچرته ډیلیټ کوئ نو بیا راځئ دا موږ غواړئ اوس په اخیری نمبر باندې کې چېرته تاسو دا غواړئ چې خپل د واتس اپ اکاؤنٹ ډیلیټ کړئ نو دا غره په اړه هم دا 3 ډاٹ باندې په دا غره ټکو باندې کلیک وکړئ بیا په اخیری نمبر کې تاسو ښکاری سیټینګ په سیټینګ نه بعد بیا تاسو په اکاؤنٹ باندې کلیک وکړئ په اکاؤنٹ کې بیا ډیلیټ مای اکاؤنٹ مطلب زما اکاؤنٹ چې کوم دار همیشه لپاره ډیلیټ کړئ پرې مې باندې کلیک وکړئ دلته بیا تاسو نه د موبایل نمبر غواړي هغه ورته بیا ډیلیټ کړئ دا به مکمل ډیلیټ شي اینڈ ناو فائنلی ایز آئی آلویز سے that now I get a go زما پورا یقین دے چنند دی ویڈیو نہ بہم تاسو ډیر زیات فائدہ غوستي وی ډیر از دکړه بم تکړی وی واقعی نن زمونږ دا ویڈیو د انګلیش د دکړې په اړه کې نو خدا هم ډیر زیات ضروری ویڈیو وا ځکه چنن سبا تقریبا هر یو کس واتس اپ استعمال ای د واتس اپ نه بغیر گزارا مشکل ده نو په دې وجه باندې ما وختل چې تاسو د واتس اپ دی اتو رازونو د خوفیه سټینګونو باره کې هم وایم نو دا بس تاسو لپاره واتس اپ ډیر زیات اسان کړی او تاسو به ډیره فائدہ او ډیره مزه واخلئ